تختی نمبر 11 د دو زیر تنوین دا دیتا زکت تنوین ویل کیږي چې د دې په آخر کې د نون आवाज راځي او دا د حرف نه لاندې راځي. دې کې مفرداتو کې هم دغه درې طریقې دي. اول جوړ دی حمزه دو زیر، با دو زیر، تا دو زیر، ثا دو زیر، جیم دو زیر، حا دو زیر، خا دو زیر، دال دو زیر، دال دو زیر، را دو زیر، زا دو زیر، سین دو زیر، شین دو زیر، اخیره پوری دسی نون دو زیر، واو دو زیر، ها دو زیر، حمزه دو زیر، یا دو زیر. بیا دی پسی روان دی، روان به داسې وایو ان، بن، تن، ثن، جن، حن، خن، دن، ذن، رن، زن، سن، شن، صن، ضن، طن، ظن، عن، غن، فن، قن، كن، لن، من، نن، ون، هن، ان، ين. دا روان شو او جوړ روان به داسې وایو حمزه دو زیر ان، با دو زیر بن، تا دو زیر تن، ثا دو زیر ثن، جیم دو زیر جن، حا دو زیر حن، خا دو زیر خن، دال دو زیر دن، ذال دو زیر ذن، را دو زیر رن، زا دو زیر زن، تر دا اخیره پوری داسې نون دو زیر نن، واو دو زیر ون، ها دو زیر هن، حمزه دو زیر ان، یا دو زیر ین. دا پکې جوړ روان شو. لاندې مرکباتو کې ما درې طریقې اول جوړ په طریقه د روان او زه بیا هم دا تاسو ته وایم چې ضروري خبره دا نه ده چې خامخا دی یو طریقه ماشوم ته یاد یو د هغې نوم دی ورځي. نوم ضروري نه دی، خو په دې کې ما مخکې دا بار بار وایي چې دې کې مقصد هغه بار بار چلول دی چې یاره بار بار سړی دې کې وچلیږي، او بل دا چې د تلفظ هغه لحاظ دا ورسره وساتلی شي. د مرکباتو کې هغه درې طریقې دي. لکه لومبۍ طریقه جوړ په طریقه د روان داسې به وایو حی جا، حیجا، جین، حیجا جین، قا با، قابا، سین، قابا سین، فو رو، فورو، شین، فورو شین، خو لو، خولو، قین، خولو قین، ذو لا، ذولا، لین، ظلالین، قا دا، قادرین، قادرین، هما، هما، زا، همزا، تن، همزتن. داسې سا، فا، سفا، را، سفارا، تن، سفارات، لها، لها، بن، لهب، مسا، مساكن، مساكن، عام، عمد، عمد. دا دې کې جوړ په طریقه روان شو. جوړ روان دی کې به داسې وایو حاضر حی، جیم زبر جا، حیجا، جیم دو زیر جن، حیجا جین، قاب زبر قا، با زبر با، قابا، سین دو زیر سین، قابا سین، فا پیش فو، را پیش رو، فورو، شین دو زیر شین، فورو شین، قا پیش خو، لام پیش لو، خولو، قاب دو زیر قین، خولو قین، ضا پیش دو، لام زبر لا، ظولا، لام دو زیر لین، ظولالین، قاب زبر قا، دال زبر دا، قادا، را دو زیر رین، قادرین، ها پیش هو، میم زبر ما، هما، زا زبر زا، همزا، تا دو زیر تین، همزتین. ساز داسې اخیره پورې دا په دې منځ کې کوم الفاظ پاتې شي هغه خپله باندې بیا تاسو ماشومانو ته ښایي چې هغې په دې باندې چې کوم دی ژبه چلیږي. لکه اخیره پورې داسې سین زبر سا، فا زبر فا، سفا، را زبر را، سفارا، تا دو زیر تن، سفارات، لام زبر لا، ها زبر ها، لاها، با دو زیر بن، لهب، میم زبر ما، سین زبر سا، مسا، کاف دو زیر کن، مساکن، عین زبر ع، میم زبر ما، عاما، دال دو زیر دین، عامدین. دا جوړ روان شو. او بیا اخیره کې روان داسې به وایي حجاجین، قابسین، فروشین، خلوقین، ظلالین، قدرین، همزتین، عسلین، فئتین، طبقین، علقین، سفراتین، لهبین، مساکین، عمدین. دا تختی ختم شوله. تختی نمبر 11 او دی پسې تختی نمبر 12 د دو پیش تنوین.